د ملي لوبډلې پاس بالر نوین الحق د ملا عملیات کړی دی. صحیح لتونه دي چې افغان لوبغاړو ته د ملا تکلیفونه پیدا کیږي او دوی وخت نا وخت انفټ کیږي. دا اوس موږ ګورو چې د افغان ملي لوبډلې پیاوړی سپینر مجیب الرحمن ډیر وخت وشو چې د لوبډلې په جوړښت کې نه دی. له دې وړاندې راشد خان هم ورته عملیات کړی و چې ډیر وخت د لوبو نه لرو. په دې خبرې کو جلال صاحب ستړي مشئ څه وایي؟ نورې لتونو باندې به هم غږېږو. یو علت د ډېر زیات لوبېدو نه دی. مننه نصرت صاحب، سلامونه تا ته او ټولو لیدونکو ته. که انجیانو ته وګورو، د راشد خان چې کومه انجی وه، خصوصا د هغه چې کومه انجی وه او د نوین چې کومه انجی ده، یعنې له دې نه داسې ښکاري چې دې غټ علت ته داسې ویل چې علتونه بې ډېرې. یو علت خو په عمده علت یې همدغه د غټې علت یې همدغه داسې دی، بدون د وقفې نه، وقفې څخه پرته په دوامداره توګه ډېر کرکټ کوي. د مجیب چې کومه انجی ده، هغه یو څه مختلفه انجی ده، خو د راشد او د مجیب په برخه کې که وایو، البته د نوین او د راشد په برخه کې که وایو، دوی د انجی کېدو یا د زخمي کېدو غټ علت همدا ده چې دوی په دوامداره توګه کرکټ کوي، وقفه نه اخلي. هغه څومره بریکس ضروري وي د لوبغاړي لپاره، او د انسان یا د لوبغاړي هغه بدن کې څومره وقفه ضروري، بریک ضروري، چې هغه بدن بیرته خپل عادي حالت ته راشي، دی هغومره بریک نه اخلي په دوامداره توګه. دا اوس که وګورو، د افغان لوبغاړو ته له نړیوال جام نه وروسته څنګه تیر شه، دی لاړو ځینې لوبغاړو لاړو سریلانکا ته، هلته په لوبو بوخت شو. هغه لکه چې څنګه خلاص وي، لاړو کاناډا ته، کاناډا نه راغلو، ځینې په لندن کې لګیا، د لندن نه به اوس راځي، شپږیزه به کوي، شپږیزې نه به ځي چې دغه ته نیوزیلینډ سره سیریسي. یعنې وقفه دوی په خپل کرکټ کې هېڅ وقفه نه لري، څومره وقفه ضروري. نورو نړیوالو لوبډلو کې که لوبغاړو ته وګورو، هغه صحیح د لیګونه هم کوي، خو په څنګ کې ورسره خپل فټنس ته هم پام کوي. دې کې صرف د لوبغاړو مسؤلیت نه ده، د هغوی کرکټ بورډونه هم دې ته متوجه دي چې هغه لوبغاړي باندې زیات فشار نه رانیسي، هغوی د دې ورک لوډ مینجمنټ په برخه کې هم کافي کار کړی دی. د راشد او د نوین په اړه ویل کېږي چې دواړه ډېر ذهن جوړ دي او ډېرو عادي عادي مسایلو ته فکر دي. دې مسلې ته د دوی فکر نشته چې دوی دومره ډېر لوبېږي، دا د دوی کریر اوږدوي نه رالنډوي. بالکل، که راشد ته وګورو، یعنې د افغانستان کرکټ په ټیم کې مثال ورکول کېږي چې دی څنګه د خپل فټنس خیال ساتي، څنګه لوبو ته ځان آماده کوي. خو دغه برخه کې به یعنې داسې کمې خبرې وي چې صرف د راشد ورته پام وي، نور څوک دومره پرې خبر نه وي. دی د خپل کیریر نه هم خپله تر ټولو ښه پوهېږي، خو دلته خبره دا شی داسې کرکټ بورډ په دې برخه کې څه کوي، نور کرکټ بورډونه په دې برخه کې څه کوي. نور کرکټ بورډونه یعنې صرف د هغوی مسؤلیت دا نه ده چې ملي لوبډلو ته یا خپلو لوبډلو ته دغسې سټار لوبغاړي لکه راشد خان او نور لوبغاړي پیدا کړي. یعنی د کرکټ بورډ مسؤلیت دا نه ده چې تا ښه لوبغاړي پیدا کړو، ته باید په دې فکر وکړې چې د دغو سټار لوبغاړو ته څنګه کیریر وخت کې کې. زه ښه مثال تاسو ته درکړم، د هندوستان جسپریت بومرا مثال به زه راوړم. جسپریت بومرا له د پاکستان شاهین افریدي چې ډېر وخت پاکستانیان غواړي چې هغې سره مقایسه هم کړي، له هغه نه ډېر مخکې نړیوال کرکټ ته راغلی و. خو که تاسې اوس لوبې وګورئ، له شاهین افریدي څخه لوبې ډېرې کمې کړې دي. صحیح ده چې جسپریت بومرا یو کال زخمي و، خو دلته هغه کرکټ بورډ په منځ کې د روټیشن پالیسي، هغه په دې باندې پوهېږي چې د جسپریت بومرا ځای ناستی څوک ده، لوبډلې سره سي، هغه داسې کوم بینچ سټرینټ ده، هغه کوچ او کرکټ بورډ په دې باندې کار کوي سي، روټیشن پالیسي باید موجوده وي، دغه لوبغاړی باید ریسټ واخلي او بل ته چانس ورکړل سي. دا شی د افغانستان کرکټ بورډ کې نشته متاسفانه. موږ که له دوبۍ سره هم لوبي، که له آیرلینډ سره هم لوبي، که زیمبابوې سره هم لوبي، زموږ راشد خان لوبېږي، زموږ محمد نبی لوبېږي، زموږ ګربز لوبېږي، ریاض حسن دوه کاله کېږي چې په بینچ باندې ناست دی، روټیشن پالیسي نشته، هغه ته چانس نه ورکول کېږي. سلیم صافی که ورسره ناست دی، هغه صرف ځي او بیرته راځي. یعنې دغسې ډېر مثالونه دي چې هغه لوبغاړی چې په سکواډ کې 15 کسیزه لوبډله کې هلته لاړ شي، صرف چکر ووهي، بیرته راشي، په یو لوبه کې چانس هم نه ورکول کېږي. بار بار داسې هم راغلی دی چې موږ سیریز ګټلی ده، دوه لوبې موږ ګټلی دي، په درېیمه لوبه کې بیا هم دغو لوبغاړو ته چانس نه ورکول کېږي. نو که زه دا وایم چې په دې برخه کې خپل لوبغاړي
باید په دې باندې فکر وکړي چې راشد خان وي که نوین وي که مجیب وي که بل هر څوک لوبغاړی وي. یعنې اول مسؤلیت د دوی جوړېږي چې دوی باید د خپل کیریر په اړه باندې فکر وکړي، که هغه نه وروسته بیا د کوچ مسؤلیت جوړېږي چې د دوی لوډ مینجمنټ باندې باید فکر وکړي. هغه نه وروسته کرکټ بورډ باید دغسې پالیسي وي جوړې کړي، روټیشن پالیسي وي جوړې کړي، د اگر تاسې کوم کی لوبغاړی دي دغو د ورکلوډ مینجمنټ باره کې باید فکر وکړي او د هغو په اړه باندې تصمیم ونیسي چې په کوم سیریز کې ولوبېږي، کوم سیریز کې استراحت وکړي، کوم سیریز کې کمزورو لوبډلو په خلاف ونه لوبېږي. نوین خو هغه لوبغاړی دی چې د لوبډلې هغه کلیدي لوبغاړو نه حسابېږي، په یو ورځنیو لوبو کې د افغان لوبډلې لپاره نه لوبېږي، کم تر کمه که چېرته په شلو ورځو کې هم دی دغه عمره حالات کې وي چې مثلا انجری وي نه شي لوبېدلی، کېدلی شي چې یو بل څوک د ده په ځای باندې ریپلیس شي. ګوربس که تاسو ګورئ د ملي لوبډلې اوس وخت کې خو د درې واړو فارمټونو لپاره دا اویلیبل لوبغاړی دی، درې واړو فارمټونو کې کلیدي لوبغاړی دی، حتی ټیسټ یې هم وکړو او ویل کېږي چې د نیوزیلینډ خلاف به هم لوبېږي. که نوین راشد نه لږ راشو ګوربس ته، ګوربس چې د نړیوال جام نه راستون شوی دی، تاسو لیدلی چې بیرته د هیواد ته راغلی یا دوه درې ورځې دي دمه کړې وي، راغلو راستون سریلانکا، د سریلانکا نه لاړلو میجر کرکټ لیګ ته، د هغې نه لاړو کاناډا ته، اوس دا د زی به په جنوري کې به په سویل افریقا کې لوبېږي، دلته شپږیزه ده، دلته به هم لوبېږي. څه وایي دغه لوبغاړي چې دومره ډېر لوبېږي او دومره مهم دي، د دوی فټنس د بورډ لپاره ډېر مهم دی کنه د دوی لپاره ډېر مهم دی چې دوی باید فټ وي؟ نصرت صاحب صرف ګوربز نه ده، که زه تاسو نمونه واخلم که د ملي لوبډلې اکثره لوبغاړي هم دغه سی وي. فضل حق فاروقي هم دا شی ده. فضل حق فاروقي چې کله په لومړی ځل آی پی ایل کې اخیستل شوی لا نه و، د نټ بالر په حیث له چینای سوپر کینګ سره دی لګیا، او هلته چې وایي کله ما بالنګ کول ما په ملا کې یو څه درد و، یعنی دغه بې تفاوتۍ چې دي له هغه ځایه شروع کېږي. وایي ایم ایس ډونی ما ته راته ویل چې دا به په آینده کې تا کیریر لپاره غټه مسله یې ښه ده چې د دې انجي غم له اوس وخوړل شي. وایي ما ورته ویل چې نه، دا دومره غټ مشکل نه ده. وایي ډونی بیا هم په ما باندې فشار لاوړ چې دا په راتلونکي کې تا لپاره د فاست بالر په حیث باندې تا ټول کیریر در ختمولی شي. خو یعنی اوس داسې کار چې هغه ته تر اوسه پورې هم توجه نه ده شوی. فضل فاروقي چې څنګه هغه ختم شو، نړیوال جام ختم شو، هغه هم لاړ یوټیلیټی پلس ته، هلته لاړ غنه وروسته اوس په هغه کې لګیا ده، ریټ کې لګیا ده، بیا به راځي په شپږیزه کې به لوبېږي. یعنی صرف که تاسو وایئ د زیاترو لوبو یا د ورک لوډ خبره که کېږي، دا صرف ملي لوبو کې نه ده، دا تر ډېره پورې د افغانستان لوبغاړي چې دي هغه ورک لوډ په لیګونو کې زیات دی. نوین چې استعفا وکړه، افغانستان کپ په کال کې له یو ورځنیو لوبو څخه استعفا وکړه، افغانستان کپ ډېرې لوبې وکړي په یو نړیوال جام نه بغیر په سیریزونو کې کې وکړي، لس دولس نړیوالې لوبې په کال کې کوي. یعنی دغه هغه هم راغ نه ده چې ورکلوډ په دغو لوبو کې په نوین باندې اصلي نشي راتلی، اصلي ورکلوډ چې ده په دې باندې په لیګونو کې ده. د یو ډیټا په اساس باندې چې ما ترلاسه کړی ده، کېدای شي وروسته له لیدونکو سره هم شریک کړو، چې له 2000 نه وروسته چې کومو بالرانو ډېر اورونه کړي دي په ټاپ 10 کې، درې د افغانستان بالران دي، او هغه دغسې بالران دي چې هغه له انټرنیشنل کرکټ څخه ریټایرډ نه دي. په هغه لیست کې که تاسو وګورئ اکثره داسې بالران دي لکه سنیل ناراین غوندې ده، ډی جی براو غوندې ده، چې هغه ریټایرډ دي. خو په دې ټاپ کې راشد خان ده چې له 2000 نه په دې خوا په لیګونو کې، فرانچایز لیګونو کې 550 اورونه کړي، په هغه نه وروسته نوین ده او ورپسې مجیب ده. دغه هغه څوک دي چې تا له 2000 نه، یعنی راشد خان اوس سوه وره له 2000 نه را دې خوا ته په دوم نمبر کې، چې څوک پسې د سنیل ناراین دغه تقریبا 1500 ورونو شاخه ده، یعنی دومره کېب ده. دغه اصلي ورکلوډ په دغه ځای کې ده، په راشد خان ته خپله یعنی دې شي ته پام کول دي. ډاکټرانو هم ته راشد خان چې کله تیر کال عملیات وکړو، ډاکټرانو عمده علت هم دا ورته ویلی چې ته باید بریک واخلې، یو څه وخت کرکټ ونه کړې. خو داسې ښکاري چې راشد خان بیا هم له خپلې غلطۍ څخه، له خپل انجری څخه، له خپل عملیات څخه هېڅ شی هم نه دي زده کړي، مسلسل لګیا ده، بریک نه اخلي، او بیا هماغه غلطۍ چې مخکې تکرار کړې وه بیا یې تکراروي. نوین شپږیزه کې دی که نه اوسېږي په ځای باندې به بل څوک لوبډلې ته ان کېږي، دغه راز که په راتلونکي کې مونږ کومې مهمې لوبې لرو، کوم چا سره د بنګلادیش سره خبرې روانې دي، که چېرته کوم سیریز اوسېږي، ځکه نوین خو باید کم تر کمه څو میاشتې باید آرام وکړي تر څو ښه برابر شي کرکټ ته، څوک به ځایناستی کېږي؟ فکر کوم د ویل کېږي داسې چې وفادار مومند، یعنې له هغه نه مخکې هم کرکټ بورډ چې کومه
اعلامیه ورکړه پریس کانفرنس کې چې ځینې لوبغاړي به د یو یو ټیس پاس کولو نه وروسته لوبډلو ته اضافه شي، نو کېدای سي وفادار مومنت هغه لوبغاړي چې په سوشل میډیا کې هم د وفادار مومنت د مینوالو لخوا ډېر انتقادونه وسو چې هغه ته باید پوشپګیزې کې ځای ورکول سوی، ځکه ځینې داسې فاسټ بالینګ لوبغاړي موجود دي چې تر هغه نه وفادار مومنت نه پرفارمنس نه په ډومیسټک او نه کله چې په نړیوال کرکټ کې چانس ورکولی سي هغسې پرفارمنس نه و خو هغوی موجود دي، نو داسې ښکاري چې ځایناستی بې وفادار مومند وي. خو تر بیا هم یعنی که دغه هغه بریک ده چې نوینې اخلي یعنی دا له مجبوري اخلي، خو دی باید آینده باره کې فکر وکړي سي. هغه څه چې راشد خان بیا تکراروي ده ته په کار نه ده چې تکراري کړي، یو څه وقفه وکړي، مسلسل کرکټ څخه ډډه وکړي، داسې کله دغسې حالت راسي یعنی دی غواړي چې مینوالو چې صرف په فیسبوک یا په هغه باندې ټویټو کې سي دعا او ضرورت ده صحیح ده، مینوال به په هر حالت کې دغه لوبغاړو ته دواوي کوي، خو صرف په دواوو باندې هم څه نه کېږي، دوی ته هم باید یو خپل د خپل صحت باره کې فکر وکړي، د خپل کیریر باره کې فکر وکړي. که دغه مسلسل کرکټ لګیا او دغسې انجیانې به د افغانستان چې کوم کی پلیران دي هغوی به بیا هم ورسره مخامخ کېږي. که وروستۍ پوښتنه له ځواب کې نوین یو ورځنۍ لوبې پرېښودل یو عمده لامل دغه نه شي ګڼلی؟ هغه سې کله یعنی لکم ما انټرویو کتله هغه دا خبره کړې وه چې ما ته ډاکټرانو ویلي دي چې له وخ فارمټ څخه باید ته هغه وکړې تقاوت واخلې، نو کتله وخت فارمټ څخه تقاوت اخلي چلته باندې تا باندې بالنګ فشار ډېر وي، نو خو بیا له اوږده یا مسلسل کرکټ څخه هم ته یو څه وقفه واخلې. هلته چې ته وقفه نه اخلې او په تیرو څلورو کلونو کې تا تر شپږ سوه شاخوا اورونه کړي، نو دا خو هېڅ دغه تاته نه کوي. که ته یو کال کې ولوبېږې د افغانستان لپاره په یو ورځنیو لوبو کې، که لس لوبې وکړې تلته سل اواره کوي، خو ته که په لیګونو کې ولوبېږې شاید نه په آی پي ایل کې ته د سلو شاخوا اورونه وکړې، نو دا هغه څه دي چې ته په دغه انټرنیشنل نه ته استعفا کوې، بریک اخلې، په هغه باندې تا هغه ورکلوډ نه کمیږي. ما مخکې هم ویل چې اصلي ورکلوډ چې ده په افغان لوبغاړو باندې په لیګونو کې ده، نو یوازینۍ لار یې دا ده چې لوبغاړي خپل کیریر ته فکر وکړي، ځکه دا مسؤلیت اول دوی ته جوړېږي چې یو څه بریک واخلي. هغه نه وروسته کرکټ بورډ ته په کار ده چې یو داسې پالیسي جوړه کړي چې په کال کې دوه نه تر دریو پورې لیګونو لوبغاړو ته اجازه ورکړي. دا یو دغه ده، او بل خبره دا ده چې روټیشن پالیسي جوړه کړي. ضرور نه ده چې ته د زمبابوې په خلاف هم راشد خان لوبوي، د نبی لوبوي، ټول لوبوي، تا سره چې بینچ باندې کوم لوبغاړي هغه صرف چکر لپاره لاړ شي پنځلس کسیزه لوبډله کې دې اخیستي هلته لاړ شي چانس هم نه ورکول کېږي. نو دغه روټیشن پالیسي باید جوړه شي او یو څه قیدګیري باید راشي، یو څه پالیسي باید جوړه شي چې لوبغاړو ته په کال کې له دوه نه تر دریو لیګونو پورې چانس ورکول شي. خو یو بلې نقطې ته زه غواړم اشاره وکړم چې په دغه برخه کې د افغان لوبغاړو چې کوم دغه د مینیجران دي چې دوی لپاره په لیګونو کې کانټراکټي قراردادونه جوړوي، یعنې د هغوی لخوا هم فشار ده، د هغوی لخوا هم فشار ده پېچې هغه وایي چې زه تاسو ته کانټراکټ یا قرارداد پیدا کوم، هغه یې هم دې ته مجبوروي. ځکه هغه دې سې کوم مینیجران دي هغه د راشد یا د نوین د صحت په باره کې یا د انجي باره کې فکر نه کوي، هغه صرف په دې فکر کې دي چې راشد څومره لوبېږي، نوین څومره لوبېږي، هغومره به ماته پیسې راځي. نو تر ټولو پورې یعنی مهم شی دا ده چې لوبغاړي باید خپل کیریر ته متوجه شي، او په دې کې د کرکټ بورډ غټ مسؤلیت ده چې هغه په دې برخه کې جدي اقدام واخلي. درنو لیدونکو، نوین الحق په انګلستان کې د ملا عملیات کړی د راپورونو په اساس. له دې وړاندې د ملي لوبډلې د شل اوریزو لوبو لوبډر مشر راشد خان هم ورته عملیات کړی و، نو دا دوه مثالونه دي. کېدلی شي چې دغه مسایل لا نور هم ډېر شي، لکه څنګه چې جلال صاحب خبره وکړه چې د بورډ مسؤلیت جوړېږي چې په لوبغاړو باندې لږ شان ته زور واچوي تر څو دغه دوی ډېر زیات لوبېدل راکم کړي. نو وبلیدل شي چې نوین الحق څومره وخت بیرته کرکټ ته راستنېږي. دا د شل اوریزو لوبو د ملي لوبډلې پیاوړی لوبغاړی دی او د شل اوریز فارمټ هغه کلیدي لوبغاړو کې حسابېږي. اوس ته تاسو اجازه اخلو، ښه وخت ولرئ.